का डर काहे की फिकर होश पकड़ जरा जोश पकड़ जे नाल जिंदगी Samsung Galaxy J series for the first time 5 megapixel front camera for flashlight grand feel. Samsung Galaxy J series zara josh pakad. بهترین و ارزانترین پیشکش برای تمام افغانستان. حالا می توانید در هر زمان و هر شماره در سراسر افغانستان فقط در بدل 1.99 افغانی تماس بگیرید و پیام ارسال کنید. فیس روزانه فقط 1.99 افغانی. برای فعال سازی با 555 با تماس شوید و یا 199 را از طریق پیام کتبی با 555 ارسال کنید و از این پیشکش عالی همین امروز مستفید شوید. این پیشکش برای سیم کارت عالی قابل اعتبار است. ریال میکس حال علا اولو تورین پاکا انرژی ستاس و جسم تا قوات او ذهن تا آرام تیاور بخی یوزلی هرو مرو وازمائن دیوتریش حیوات تولید دبیرانچ موتر سکلیر سناتی شرکت دبیرانچ دریتیرا موتر سکلیر تولید دی آی پاور له انجن سره دی خوون کی سیستم دی اتیا درجه تو دوخی پوڑان دی دی بی آر ضرورتیا سره دی دری سوا امپیلرون کی گیر باکس کومگلرون که کرومیل دی بی آر جی له جمپنونو سره بیرانچ تلپاتینوم دی افغانستان پسند کی Galaxy J1 Ace, Super AMOLED display and 5 megapixel camera with premium shooting modes including palm selfie. Galaxy J1 Ace. Click her moment. The Ashnale mobile no sara Ashna Shay. Model A-LAD. The one larun ki battery. Loi Aurokhana screen. The internet of Facebook de karavani vartya. Model Gina. The dua sim kartu no karavani vartya. The internet of Facebook de karavani vartya. Model A Nahsava Chatak Surat Dedo Sukatuno Karavani Vartya Model E Pinza Sava Dedo Sukatuno Karavani Vartya Devam Larunki Batterai Model A Yosel Ate Devam Larunki Batterai Pratala Wagate Radu de Karavani Vartya The Ashna Mobile Tool to hear Yokalan Varinti Larunkiti Ashana Mobile Stasu Ashna Stasu Malkarai Harkase Kudurmond as Aslechish باز جوید روزگار وصل خیش ما که سالهای سال از این اصل دور مانده بودم حال به وصل رسیدیم و در آب و خاکی که بزرگ شدیم باز با لذت تنفس میکنم و از زندگی خود لذت میبرم دین خود ادا میکنم د اتصالات هغه پیرودونکي چې د خپل اتصالات سیم کارت څخه د 1399 کال د مرغومي ولسمې نیټې څخه را پدې خوا ګټه نوي پورته کړي او یا هم له هغه څخه د پورته حساب په ډیرولو سره د اتصالات شمېرو ته 3000 وړیا دقیقې 3000 وړیا پیغامونه او 3000 ام بي وړیا انټرنیټ لاسته راوړي بیړه وکړئ د دې وړاندیز ګټې د فعالولو څخه وروسته د 4 ورځو لپاره اعتبار لري د دې وړاندیز د فعالولو لپاره د کریډیټ له ډیرولو څخه وروسته ستوری 306 او یا ستوری 300 ستوری یو علامت نمبر ډایل کړئ او یا هم 3001 ولیکئ او درسه وشپوگا و یشمیری تایی واسطوی اتصالاتو سر راتلون که استاس دهی هی هی سخت خون کن کله چې ګورې ځوانان خپل انرژي په مثبتو لارو لګوي رښتینی قدرت د ګولډن پاور انرژي سره E5 پلس ښکلی مضبوط د روڼ تصویر اخیستنې زبردسته وړتیا د 3G انټرنیټ چټکې کارونې سره په درې بېلابېلو رنګونو کې د موبایل یو نوی موډل له LP څخه
Galaxy J1 Ace, Super AMOLED display and 5 megapixel camera with premium shooting modes including palm selfie. Galaxy J1 Ace. Click a moment. Megapixel front camera for flashlight grand fee. Samsung Galaxy J series. Zara Josh Bakar. The Anarone Mina Mina Raluigi. Anar Pimina Lavono Ratuligi. انارو اوبا امینا را اخستل کیدی دی شفا انارو اوبا دی طولو جوسانو زای نیسی به دی شرط چه شفاوی ز دقیق انتخاب کوم لهر چه غورا پا جلا ډول ما انتخاب کر د آیوا جیشپک هوشمن موبایل ځوانان خپل انرژي په مثبت لارو لګوي رښتینی قدرت د ګولډن پاور انرژي سره ورجانه کولی شي ما سره د ریاضي په کورنۍ دنده کې مرسته وکړي ولې نه یقینا زه به د خپلې کوچنۍ خور سره د هغې په کورنۍ دنده کې مرسته کوم خې دې کلک زیات وخت ونیسي خفه کیږه اتصالات ماته د 200 افغانۍ په بدل کې زر ذخیره کړي دي او کولی شم چې تر ډېر سره پورې ترې ګټه واخلم له اتصالات سره په لږ لګښت یو څه لاسته راوړي زر ذخیره یوازې په 200 افغانۍ لاسته راوړي د پلانولو لپاره په پیغام پاڼه کې ام 200 ولیکي او درې د ساتاوي شمېرې ته واستوي د اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی ایرانا اون که دی آقا موتاسیکلیت چی اوتون بار ماهی پرت خیجوی ریختی ها چی دی بیرنج موتاسیکلیت غختلای خکلای او ستاندر جور شوی دی غم لره کول او دی خوشالای راوستل یا وازی او یا وازی دی بیرنج لی موتاسیکلیت سرا سامسونگ گالکسی جی سیریز زرا جوش بکر انارونه په مینا مینا رالویږي انار په مینا لونو راټولېږي د انارو اوبه په مینا راخستل کیږي د شفا انارو اوبه د ټولو جوسانو ځای نیسي په دې شرط چې شفا وي Galaxy J1 Ace, Super AMOLED display and 5 megapixel camera with premium shooting modes including palm selfie. Galaxy J1 Ace. Click a moment. Galaxy J1 Ace.
سخت خون کوي کله چې ګورې ځوانان خپل انرژي په مثبت لارو لګوي رښتینی قدرت د ګولډن پاور انرژي سره Galaxy J1 Ace, Super AMOLED display and 5 megapixel camera with premium shooting modes including palm selfie. Galaxy J1 Ace, click a moment. The AL Original Battery. The har dawl mobileun la para da lwar qudrat aw der dawam larun ki. Warad kawun kay da AL tijarati sharkat. Pata pole khishti pashtun market dreyam manzil. د دکان نمبر 328 او 328 نمبر دکان کابل افغانستان د لا ډیر معلومات لپاره لاندې شمیرو سره اړیکه ټینګ کړئ Samsung Galaxy J series. Zara Josh Bakar. د اتصالات هغه پیرودونکو چې د خپل اتصالات سم کارت څخه د 1399 کال د مرغومي ولسمه نیټه څخه را پدې خوا ګټه نوي پورته کړي او یا هم لاغه څخه د پورته حساب په ډیرولو سره د اتصالات شمیره ته 3000 وړیا دقیقې 3000 وړیا پیغامونه او 3000 ام بي وړیا انټرنیټ لاسته راوړي بیړه وکړي د دې وړاندیز ګټي د فعالولو څخه وروسته د 3 ورځو لپاره اعتبار لري د دې وړاندیز د فعالولو لپاره د کریډیټ له ډیرولو څخه وروسته ستوري 308 او یا ستوري 300 ستوري یو علامت نمبر ډایل کړي او یا هم 3000 یو ولیکي او درې سو شپږ او یا شمیرې ته واستوي اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی فاروق سراج افغان لمیټډ د جرمني د سیګا کمپنۍ انحصاري څنګه په افغانستان کې د جرمني هیواد څخه د سولارو بټرۍ او موټرو بټرۍ وارداونکي بچي او تیزابي بټرۍ د یو کال ګارانټي سره د ولایتي څنګه لپاره موږ سره په اړیکه کې شي زه دقیق انتخاب کوم له هر څه غوره په جلا ډول ما انتخاب کړ د آیوا جیشپاک هوشمند موبایل آیوا موبایل د غوره وګړو انتخاب که غواړئ په خپل کار او سوداګرۍ کې لوړ پرمختیایي تګلاره ولرئ عزیزي بانک وټاکئ عزیزي بانک د ټولو د اعتماد وړ بانک Galaxy J1 Ace, Super AMOLED display and 5 megapixel camera with premium shooting modes including palm selfie. Galaxy J1 Ace, click a moment. کله چې ګورې ځوانان خپل انرژي په مثبت لارو لګوي رښتینی قدرت د ګولډن پاور انرژي سره E5 پلس ښکلی مضبوط د روڼ تصویر اخیستنې زبردسته وړتیا د 3G انټرنیټ چټکې کارونې سره په درې بېلابېلو رنګونو کې د موبایل یو نوی موډل له LP څخه Thank you.
باختر بانک مطمئن ترین و شایسته ترین بانک، آینده خود و خانواده خیش را تضمین نمایید. بانک امروز و فردای شما. Galaxy J1 Ace, Super AMOLED display and 5 megapixel camera with premium shooting modes including palm selfie. Galaxy J1 Ace, click her moment. Realme Senior GL Alba Ori Asturi. قوت و آرام بخش جسمی و ذهنی شما. ریال میکس را با نوشیدن بیازمایید. تولید کشور اتریش. لا آشنا اکس 55 زیرک موبایل سرا آشنا شید. لا سلور سرا ام ای ایچ دوامدار او پیاوار بطری سرا ده 3G او 4G انترنیتی شبکو ده کارولو ورتیا. لور کیفیت کامرا، ده HD فلم اخیستنی ورتیا، ده آشنا موبایل سرا غوروالی وازمایی، ده آشنا تول توکه ده یو کلن ورانتی در لدون کی دی.